توکي می کولي مرور رانا جانان شو خدایا دا پس کیږي زهران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدایا دا بس کیږي او د مینې لیونی وم ورته ناستر مازیګروم زه پې د مجلون غونته کې تیر د مال او سره وم چې هر چا لم سولی وو زه د دینه نا خبره وم چې هر چا لم سولی وو زه د دینه نا خبره وم چې مخیرانه واړو زړه زما ور سره وران شو خدایا دا بس کیږي زه حیران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدایا دا بس کیږي دا د ازل ویشت کا پیدا په هر نسب کی وی سخت په دنیا کې د مینو په قسمت کی وی مینه جواری دا چې څوک پوي په حقیقت کی وی مینه جواری دا چې څوک پوي په حقیقت کی وی نو داو د محبت مې په میدان کې پتاوان شو خدایا دا بس کیږي زهران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدایا دا بس کیږي ټوکې مې کولې مرور رانه جانان شو خدایا دا بس کیږي هو خپل زور ور وی زور ور سره ګرانې خدای ګو د سر تیرو دشمنی ترنا آسانې بانی ګور ماتا جوړ لیکړی د بیگانې بانی ګور ماتا جوړ لیکړی د بیگانې ډېر یو خاندل چلن په اوخو مګریوان شو خدایا دا بس کیږي زهران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدایا دا بس کیږي پټول پښتونخوا کې په ارلور باندې سپرلی غواړم زه په پښتنو کې خ مضبوطه رور ولی غواړم په زید دشمنو پکې ننګیال خپل ولی غواړم په زید دشمنو پکې ننګیال خپل ولی غواړم د رب احسان منیم کپور مې دا ارمان شو خدایا دا بس کیږي زهران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدایا دا بس کیږي ټوکې مې کولې مرور رانه جانان شو خدایا دا بس کیږي زهران ولاړم چې د خوانا مې روان شو خدایا دا بس کیږي هو واه ډېر ښکلی ډېر ښکلی ډېر ښکلی محمد علی ننګیال صاحب ډېره مننه کوم او دغه یو پیغام شو دغه یو میسج شو زه ستاسو ډېره مننه کوم زه به تاسو ته وخت وخت بلنه درکوم په پروګرامونو کې موږ سره به راځئ او تاسو سره به خبرې اترې کوو او دا ډیوه چې کوم ده نو دا ستاسو غونته د ننګیالو دپاره ده ستاسو غونته پښتنو دپاره ده ستاسو غونته مطلب د ټولو پښتنو دپاره ده او بلیږي د پښتنو دپاره نن دلته دا وکیل خان سبا بل وکیل خان به ناست وي هم ستاسو غونته دغه شاعرانو ادیبانو لیکوالانو ته به وخت ورکوي او دغه شانتي د پښتون غږ به وي په دغه ډیوه کې نو ډېره مننه کوم ستاسو چې موږ ته تر دې دمه وخت راکو را سره خبرې اترې کړې ستاسو یو جهان مننه ډېره مننه الله دې کامیاب ساته سره زمونږ خپل ټول پښتانه رونه ټول مسلمانانو رونه کامیاب ساتي